بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز. د رب امید ساتم چې تاسو ټول به په خیر خیریت سره او په خپل سټډیز کې به بیزی یې. سټارټ الو دی یو سیریز چې کوم ته موږ انټروډکشن ټو لټریچر نیم ورکړی دی. دا د دغه سیریز اولنۍ ویډیو ده. په دې سیریز کې به ان شاء الله تعالی موږ تاسو ته لټریچر ډیر په اسانه پښتو کې ښیو. دا زموږ سره کوم هغه سټوډنټس چې په بی اس په لیول باندې خپل سټډیز جاری دي د هغې یا د ایم ای په لیول دي یا د بی ای په لیول دي، دا ټول دپاره هیلپفل دي. په دې کې به انشاءالله تاسو لټریچر د بیسک نه واله تر اډوانسه پورې ډېر په اسانه پښتو کې زده کوئ. زمونږ نننی کوم سیریز چې کوم تاسو ته ما نیم وایي چې انټروډکشن ټو لټریچر دی، د دې سیریز دا اولنۍ ویډیو ده. په اولنۍ ویډیو کې به مونږ په دې کې لیټرري ټرمز چې کوم دي یا لیټرري ډیوایسز ورته مونږ ویلی شو، د هغې نه مونږ درې لیټرري ډیوایسز کو، کوم چې یو الټریشن دی، بل کانسوننس دی او بل اسوننس دی. دا درې واړه لیټرري ټرمز یا لیټرري ډیوایسز به نن مونږ کو. نو دې کانسپټس د زده کولو دپاره تر اخره پورې زموږ سره په ویډیو کې اوسئ. نو د ټاپک شروع کولو نه مخکې تاسو یو دوه درې خبرې زده کړئ چې په دې درې واړو لیټرري ټرمز کې زموږ سره ریپیټیشن یوز کیږي. مطلب په دې درې واړو لیټرري ټرمز کې ریپیټیشن زموږ سره بار بار راځي. نو اول ریپیټیشن راځي د څه راځي؟ د کانسوننټ راځي یا د واول راځي. دویمه خبره شوه. بل د دې پلیس اف ریپیټیشن کوم دی؟ مطلب دا کانسوننټ یا واول به په کوم ځای کې ریپیټ کیږي. نو دا ریپیټیشن به په سټارټ کې کیږي، که په میډل کې به کیږي او که په لاست کې به کیږي. نو دا درې واړه ایریاز زموږ سره اولنی دی ریپیټیشن به کیږي، دویم ریپیټیشن چې کوم کیږي د کانسوننټ کیږي او که د واول کیږي، او دریم دا زموږ سره په کوم ځای باندې کیږي؟ په سټارټ کې کیږي، په میډل کې کیږي، که په اینډ باندې کیږي. زموږ اولنی لیټرري ټرم چې کوم دی هغه دی الټریشن. نو اول یې په اسانه پښتو کې زده کو، نو بیا به ډیفینیشن وکړو. زموږ سره په الټریشن کې اول خو ریپیټیشن کیږي، خو بیا دا ریپیټیشن د کم لیټر کیږي؟ د کانسوننټ کیږي که د واول؟ نو تاسو ته دی یادي زموږ سره په دې کې ریپیټیشن چې کم کیږي دا د کانسوننټ ساوند کیږي، کانسوننټ به ریپیټ کیږي. دریمه خبره د دې دا ریپیټیشن په کوم ځای کې کیږي؟ نو دا زموږ سره ایٹ د سټارټ اف ورډز دا سټریس سیلیبل کیږي په یو لاین کې. نو اوس راځو د دې ډیفینیشن ته. الټریشن: repetition of a consonant sound at the beginning of two or more words are stressed syllables. په دې کې زموږ سره وایي چې الټریشن زموږ سره چې کوم دی دا repetition of consonant دی، خو په کوم ځای کې دی؟ at the beginning of two or more words. د دوه یا د دوه نه سیوا ورډز په سټارټ کې به دا زموږ سره دا ریپیټیشن راځي. اور سټریس سیلیبل، په سټریس سیلیبلز کې هم دا راتلی شي. کله که موږ د پاپ په ورک کې کوم چې د ریپ او د لاک دی یو ویل نون ورک دی د هغې، که هغې ته موږ وګورو نو په هغې کې د الټریشن څه داسې قسمه استعمال شوی دی: پپس، پاوډر، پیچز، بایبلز، بیلټ، ډاګس. نو که دې لاین ته موږ وګورو په دې کې زموږ سره دوه کانسوننټ ریپیټ شوي دي، یو کانسوننټ پی او بل کانسوننټ بی. زموږ سره پی 3 ټایمز ریپیټ شوی دی او بی 2 ټایمز ریپیټ شوی دی. زموږ سره د الټریشن دویم چې کوم اگزامپل دی هغه دی د کالج د یو فیمس ورک د رایم آف اینشنټ میرینر، د هغې نه دا لاین راغستی شوی دی: بلو، ګلاسي ګرین اینډ ویلویټ بلیک. که دې ته موږ وګورو په دې کې زموږ سره کانسوننټ بی او کانسوننټ جی ریپیټ شوی دی. زموږ سره 2 ټایمز بی ریپیټ شوی دی او 2 ټایمز جی ریپیټ شوی دی. زموږ نیکسٹ چې کوم لیټرري ټرم دی هغه دی کانسوننس. په کانسوننس کې هم زموږ سره کانسوننټ ریپیټ کیږي، دا به ایٹ د لاست اف 2 or more words ریپیټ کیږي. د دې ډیفینیشن څه داسې قسمه دی: د ریپیټیشن اف کانسوننټس ایٹ د لاست اف 2 or more words are accented syllables. موږ سره د شیکسپیر د سانټ 14 نه یو لاین راغستی شوی دی، هغه څه داسې قسمه دی: rough winds do shake the darling birds of my. په دې کې که موږ وګورو زموږ سره ډي اس مطلب چې کوم ساوند جوړ کړی دی دا زموږ سره 2 ټایمز ریپیټ شوی دی. دا زموږ سره په لاست کې 2 ټایمز ریپیټ شوی دی، یو په ورډ وینډز کې او بل په برډز کې. نو داسې قسمه ریپیټیشن دی ته موږ کانسوننس وایو. بل چې زموږ سره کوم ریپیټیشن دی هغه جورج آرویل د ورک شوټینګ ان ایلیفنټ نه راغستی شوی دی، چې هغه لاین څه داسې قسمه دی: د ینګ بودیست پریسټس ور د ورسټ اف آل. په دې کې که موږ وګورو په دې کې زموږ سره دوه کانسوننټس دي، یو اس دی بل ټي دی. نو دې ته که موږ وګورو سټا، نو دا زموږ سره بار بار ریپیټ شوی دی.
لکه په بدیست ورلډ کې، داسې په پریست ورلډ کې او په ورست ورلډ کې. داسې زموږ دریم چې کوم لیټرې ټرم دی هغه دی assonance. په assonance کې به زموږ سره د واول ساوند ریپیټیشن کیږي، خو هغه په سټارټ کې وي او که په لاست کې وي. خو په دې دواړو پلیسز کې د یو ورډ په سټارټ کې یا په لاست کې ریپیټیشن شوی نو هغې ته موږ assonance وایو. زموږ سره د دې ډیفینیشنز داسې قسمه دی: The repetition of vowel sound at the beginning or at the end of two or more words. زموږ سره د ایگزامپل داسې قسمه دی کوم چې د بیکن of studies essay نه راغستی شوی دی. Studies serve for delight, for ornament and for ability. دغه زموږ سره د واول I sound چې کوم دی 3 times repeat شوی دی او د واول A sound چې زموږ سره کوم دی 2 times repeat شوی دی. دا و زموږ نننۍ ویډیو. د نیکسټ ویډیو دپاره زموږ سره اوسئ. چینل د سر سبسکرایب کړئ او که ویډیو مو خوښه شوي نو یو لایک ورله ورکړئ.